السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم گران و طالبان و رازی چی درس شروع کو. احمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الدرس الخامس عشر، بنزل لسم نمبر درس. محترم گران و طالبان، د دین مخ کی منگا د کتاب پسلورم یولسم او سوارلسم نمبر درس کی د ضمائر مرفوع منفصل استعمال زده کړو. او نن بم انشاءاللہ مونگا پا دی درس کی، یعنی د کتاب پا دی پنزلسم نمبر درس کی بم د ضمائر مرفوع منفصل استعمال زده کړو. د سه ضمائر استعمال مخکې زده کړو، او چې کم باقی ضمائر دی داغی استعمال به انشاءاللہ نن مونگا زده کړو. مخ کی یعنی پتیر درسون کی منگا، یعنی دا کتاب پا سلورم یا ولسم او سوال لسم نمبر درس کی منگا یو دا ہوا استعمال زده کرو، چی دا دا واحد مذکر غائب دا پار رازی، او بل مدا ہما استعمال زده کرو، چی دا دا تثنیہ مذکر غائب دا پار رازی، او دا تثنیہ مؤنث غائب دا پار رازی، او بل مدا ہیا استعمال زده کرو، چی دا دا واحد مؤنث غائب دا پار رازی، او بل مدا انت استعمال زده کړو، چې دا د واحد مذکر مخاطب د پار راځي، او بل مدا انتما استعمال زده کړو، چې دا د تثنیه مذکر مخاطب د پار راځي، او د تثنیه مؤنث مخاطب د پار راځي. او دین علاوه یو مدا انت استعمال زده کړو، چې دا د واحد مؤنث مخاطب د پار راځي. او د انا استعمال زده کړو، چې دا د واحد مذکر متکلم د پارم راځي، او د واحد مؤنث متکلم د پارم راځي. او بل مدا نحنو استعمال زده کړو، نحنو دا تثنیه مذکر متکلم د پارم راځي، د جمع مذکر متکلم د پارم راځي، د تثنیه مؤنث متکلم د پارم راځي، او د جمع مؤنث متکلم د پارم راځي. خو موږ د دې استعمال بطور تثنیه مذکر متکلم او بطور تثنیه مؤنث متکلم زده کړو. نن به انشاءاللہ مونږ یو دا هم استعمال زده کړو، چې دا د جمع مذکر په دې درس کې نه، د کتاب په دې پنځلسم نمبر درس کې به انشاءاللہ نن مونږ د هم استعمال زده کړو، چې دا د جمع مذکر غائب د پاره راځي. او بل به د هن استعمال زده کړو، چې دا د جمع مؤنث غائب د پاره راځي. او بل به د انتم استعمال زده کړو، چې دا د جمع مذکر مخاطب د پاره راځي. او بل بدا انتن استعمال زده کړو، چې دا د جمع مؤنث مخاطب د پاره راځي. انتم د جمع مذکر مخاطب د پاره، او انتن د جمع مؤنث مخاطب د پاره. او دین علاوه د نحن استعمال بس زده کړو، به طور جمع مذکر متکلم او جمع مؤنث متکلم. مخکې موږ د دې استعمال به طور تثنیه مذکر متکلم او تثنیه مؤنث متکلم زده کړو. نن به انشاءاللہ مونږ د دې، یعنی د نحن استعمال بطور جمع مذکر متکلم او بطور جمع مؤنث متکلم زده کړو. نو راځئ چې درس شروع کړو. دا تاسو وری انتم، نحن او هم، د دې درې ضمایر استعمال به انشاءاللہ نن مونږ زده کړو. دا انتم، نحن او هم، د دې درې ضمایر استعمال به انشاءاللہ مونږ نن زده کړو. او پر روان درس کې به انشاءاللہ مونږ د دې باقی درې ضمایر استعمال زده کوو، یعنی د انتن، نحن او هن. د دې درې ضمایر استعمال به انشاءاللہ مونږ پر روان درس کې زده کوو. نو دا تاسو وګورئ، انتم دا د جمع مذکر مخاطب ضمیر دی. انتم دا د جمع مذکر مخاطب ضمیر دی، یعنی تاسو ټول مذکر یا تاسو ټول سړي. او نحن دا تثنیه مذکر متکلم د پاره راځي، د تثنیه مؤنث متکلم د پاره راځي، دغسې د جمع مذکر متکلم د پاره راځي، او د جمع مؤنث متکلم د پاره راځي. خو دا لاندې چې کوم مثالونه او کومې جملې دي، په دې کې به انشاءالله موږ دې استعمال بطور جمع مذکر متکلم زده کوو. یعنی دې لاندې جملو کې د دې استعمال بطور جمع مذکر متکلم دی. نن به انشاءاللہ مونږ د دې استعمال بطور جمع مذکر متکلم زده کوو. د نحن او هم چې کوم دی، هم دا د جمع مذکر غائب ضمیر دی، هم دا د جمع مذکر غائب ضمیر دی،
اغا ٹول مذکر یا اغا ٹول سڑی، انتم تاسو ٹول مذکر یا تاسو ٹول سڑی، نحنو مونگ ٹول مذکر یا مونگ ٹول سڑی، او هم اغا ٹول مذکر یا اغا ٹول سڑی، انتم طلابن تاسو ٹول طالبانی، انتم مجتہدون تاسو ٹول کوشش کون کی محنت کون کی. دا مثلا سکسان ولاړو ناغی تاول خطاب ای اول مخاطب کله ورته وی چې انتم طلابن تاسو ٹول سی طالبانی، او بیا ورته وی چې انتم مجتہدون تاسو ٹول محنت کون کی، انتم مسلمون او بیا ورته سوی انتم مسلمون تاسو ٹول مسلمانانی. هل انتم مسلمون استنه تپوس کوي استفهام کوي چې هل انتم مسلمون آیا تاسو ټول مسلمانانی ات آیا تاسو مسلمانانی، ناغی ولا سه جواب ورکي نعم او نحن مسلمون موږ ټول مسلمانانی. دا تاسو ورې د انتم استعمال دا انتم چې کوم دی دا د جمع مذکر مخاطب د پار رالو، او دا نحن چې کوم دی دا دلته کې څه د پار رالو د جمع مذکر متکلم د پار رالو، د جمع مذکر متکلم د پار رالو. اگر چې دا د تسنیه مذکر متکلم د پار راضی د تسنیه مؤنث متکلم د پار راضی او د جمع مؤنث متکلم د پار راضی، خو دلته کې دی استعمال به طور جمع مذکر متکلم شو. مسلمون دا سری دا جمع مذکر دی، نو چې کله یو مسلمانان وایي چې موږ مسلمانان یو نو دا جمع مذکر متکلم شو. نو ای به څنګه وایي نحن مسلمون من مسلمانانی. هل انتم باکستانیون آیا تاسو پاکستانیانی آیا تاسو ټول پاکستانیانی، جواب بسور کی نعم او نحن باکستانیون او مونږ ټول پاکستانیانی. او ګره بطور جمع مذکر متکلم د دې استعمال شو، د نحن استعمال بطور جمع مذکر متکلم شو. هم دا د جمع مذکر غائب ضمیر دی، جمع مذکر غائب د پر راضی، یعنی اغه ټول مذکر یا اغه ټول سړي. هؤلاء رجال دا سړي دي، دا ټول سړي دي، دا اسم اشاره ده. دلته کې دا رجال سره دا مشار الی دی، او هؤلاء صدا دا اسم اشاره ده. مونږ دا خبر زده کړی و چې کله مشار الی جمع د غیر عاقل وی، جمع د عاقل وی چې کله مشار الی جمع عاقل قریب نو بیا ولا اسم اشاره سره راضی، هؤلاء راضی. بیا عام دا خبره کاغه مشار الی مذکر وی او که مؤنث وی، خو چې کله جمع وی عاقل وی او قریب وی اسم اشاره بوله سره راضی هؤلاء. دا کوس مثلا دلته کې موږ دلته نساء نم راغلو نو بیا به موږ سوی هؤلاء نساء، دا خزی دی دا ټول خزی دی، هؤلاء رجال دا سړی دی دا ټول سړی دی. یعنی چې کله مشار الی جمع وی مذکر وی جمع وی عاقل وی او قریب وی بیا مذکر وی او که مؤنث وی اسم اشاره بوله سره راضی هؤلاء رجال دا سړی دی دا ټول سړی دی. و اولائک اولاد او هغه الکان دی، دلته کې دا اولاد سره دا مشار الی دی، او اولائک دا اسم اشاره ده. مونږ دا خبر زده کړی مخکې اسباکو کې چې کله مشار الی جمع وی عاقل وی او بعید وی بیا مذکر وی او که مؤنث وی نو اسم اشاره بوله سره راضی اولائک راضی. اوس که چېرې دلته کې بناتو نم راغلی وي نو بیا به مو دا اسم اشاره راتله لکه و اولائک اولاد او اغا لکان دی، و اولائک بنات او اغا جنکی دی، دوانو دپاره به اسم اشاره سره راضی اولائک راضی. هم طلابن اغوی طالبان دی، اغی ټول طالبان دی. من اولائک اغ سوک دی. دا وګوره چونکی دلته کې چې کوم دی استغفار تپوس استفهام دا دا ذوی القول په باره کې کیږي، نو په من سره استفهام وشو. چې کله د غیر ذوی القول باره کې تپوس کیږي نو بیا به دا په څه باندې کېږي؟ په ما استفهامیه سره به کېږي. او چې کله د ذوی العقول عقلمندو شیزونو باره کې جاندار شیزونو باره کې تپوس کیږي
نبیا و پمن سره کی من اولائک اغا سوک تی اولائک اولادن اغا لکان دی هل هم طلبتن ایا اغوی طالبان دی نعم آو هم طلبتن اغوی طالبان دی این الاساتذتو این الاساتذتو استاذان کم زیدی استاذان چرت دی هم فی مکتب المدیری اغی پا دفتر دا محتمیم کی دی اغی دا محتمیم پا دفتر کی دی هم فی مکتب المدیری هم فی مکتب المدیری اغی دا محتمیم سے پا دفتر کی دی دا تصوری پا دی جملو کی دا هم استعمال شو او صدا پارا دا استعمال شو دا جمع مذکر غائب دا پارا بس دینا دا خبر واضح شولا چی دا هم چکم دے دا دا جمع مذکر غائب دا پارا دی تا سوگری هم طلابن اغوی طالبان دی غائب ستاوی دا چا بارا کی چی خبر کی چونکہ دلتی تا سوگری پا دے جملہ کی دا طالبانو بارا کی خبر شا او طالبان جمع و این دیرو نو هم ضمیر والا استعمال شو او دا غصی اوگری دلتی کی ہم ددی طالبان مبارک خبر د پری ټول جملو کې نو ضمیر ولا سی استعمال شو د جمع مذکر غائب استعمال شو چې کله مخاطب کې کس او جمع وین بیا به د ضمیر سره زی انتم او چې کله په خپل یو کس خبرې کوي متکلم وی نو بیا به کم ضمیر راځي نحنو او چې کله د چا بارک خبره کوي او جمع وی نو بیا باغی د پر اس ضمیر راځي هم یعنی متکلم چې متکلم چې ډیر کسان وی جمع وی یعنی یو کس په خپل خبر کې وزن سره نور کسان هم په خبره کې شاملې نو آب بیا نحنو استعمال چې نحنو لکه دا تاسو ګوري نحنو مسلمون دا اوس یو کس خبره کوي خو ځان سره نور کسان هم شاملې نو چونکه متکلم شو نو دا نحنو ضمیر راوړو نحنو مسلمون نو دا د جمع متکلم ضمیر شو او چې کله مخاطب وی یعنی چا سره خبرې کوي هغه جمع وي او مذکر وي نو بیا بولا سه ضمیر روړي د انتم لکه دا تاسو ګورې انتم طلابن تاسو طالبان یې چا سره چې خبرې کولې څوک چې مخاطب کولو هغه مذکر او جمع نو د انتم ضمیر والا روړی شو او د چا باره کې چې کله خبره کیږي د چا په باره کې چې خبره کیږي هغه جمع وي او مذکر وي نو بیا بولا ضمیر سر وړی شي هم لکه اوس ګوره دلته طالبانو باره کې خبره کیږي د طالبانو باره کې خبره کیږي چې هم طلابن اغوی طالبان دي نو چونکه طالبان جمع د مذکر دي مذکر هم دي او غائب هم دي نو د دې وجه نه غائب معنی دا چې د چا په باره کې خبره کیږي اگر که په مجلس کې موجود ولی نه وي چې د چا په باره کې خبره کیږي ایته غائب وي څوک چې خبره کوي ایته هغه ته متکلم وي او چاته چې خبره کیږي هغه ته مخاطب وي نو چونکه دلته کې دا طالبان د دې مبارکې کی خبره کیږي نو په دې وجه د دې لپاره ضمیر د سر وړې شو د غائب د جمع مذکر غائب ضمیر ولر وړې شو ځکه دا طلاب بندا سره دا جمع هم دی او مذکر هم دی نو امید دی چې تاسو به په نننی درس باندې پیښ شي باقی به ان شاء الله بیا هم الله تعالی دې مونږ ټول ته علم نافع را نصیب کی امین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین